ಕೂತಲ್ಲೂ ಸುಮಾರ್ತಾನ ಸಚಿವ ಸ್ಪೀಕರ್ ಸೆಟ್ ಕೈ ಸತಿದೈ ಖಾರಕ್ಕ ತೂರಿಯ ವಕ್ತ ತೂರ ಒಬ್ಬರೇ ಕಡಾವಿ ದಕ್ಕೆ ತೂರ್ ಲಗಾವಲ್ಲ ಇವು ಆ ತೂರಿಯ ವಕ್ಸ The sound wala nas ta the sound wala city ki o ga sada ma bol koi na ke mal karo ala kase ke bol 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 ಸಪಿ ಪೈ ಒಬ್ಬ ಆಯ ಅಂತೀಯ ಬೇಟ್ರೆ ಲೋಕಡೆ ಬರೋಕಾ ತಮ್ಮೆಲ್ಲ ಒಂದ್ಸ ಸೌಂಡ್ ಸಿಟ್ ಕೈ ಮಲ್ಗರಿ ಸೌಂಡ್ ಸಿಟ್ ಕೈ ಈಗ ಮಲ್ಗರಿ ಟೂಲ್ ಕ್ಷೇಣ ಟೂಲ್ ಮಲ್ಗರಿ ಕ್ಷೇಣ ಟೋಲ್ ಮಲ್ ದಾಮಲ್ ಗರಿ ಕ್ಷೇಣ ದಾಮಲ್ ಮಲ್ ಗರಿ ಕ್ಷೇಣ ಸೈ ಲೆಟ್ ರೈ ಮಖ ಆನ್ ಸತ ದಾಮಲ್ ಗರಿ ಕ್ಷೇಣ ಸೈ ಕ್ಷೇಣ ಸೈ ಕ್ಷೇಣ ಸೈ ದಾಮಲ್ ಗರಿ ಕ್ಷೇಣ ಸೈ ಔಜು ಬಿಲ್ಲಾಹಿ ಮಿನ ಶೈತಾನ ರಜೀಮ್ ಬಿಸ್ಮಿಲ್ಲಾಹಿರ್ ರಹ್ಮಾನಿರ್ ರಹೀಮ್ ದಾಮಲ್ ಗರಿ ಕ್ಷೇಣ ಸೈ ಮಲ್ ಗರಿ ತಕ್ಲೀಫ್ ಕ್ಷೇಣ ದಲಕ ದಾಸಿ ಕಾತವ್ಯ ತಕ್ಷಣ ಈಗ ದಬಿಯೋಲ ತಕ್ಷಣ ತುಸ್ಸು ಕ್ಷಣ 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 بس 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 طول غلی والله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دمرګری طول شوم زمید انتظام یو لږ تاسو نه شن شن بس شن شن تاسو مې د امیش په مرګری کې شنه شن شن منزل نہ خال کر روان ہے خبر دل درو خبر شریکی اللہ دے نے تو سود منزل نہ قاتل کی دے دا خبر امیر صرف دولتا امتیازی سلوک والا امیر سرا ہا گا اعمال اج دی دشمن سرا کی جی پاگ نہ ہست ور جی سوائی لے ریا یو خام خدرت احتجاجی نہ ہستی جی خام خو خال کن گنڈی تو بل طرف دی میرا رو یا تو سیدو ا دیکھ دیکھ سے جن خال کی کہ یہ لوگ انتشار پلا رہے ہیں انتشار ستا وائی انتشار وائی دیتا چتر ڈنڈر آواز نہیں اور یوا دس مطالبہ چ پکار ہم نے بھی سو وجوہات ہم نے لری روڈ نہ بند کی یا ڈنڈیرا واخ لے دکانوں نہ مات کے یا ٹوپک را واخ لے خلق پہ اول یا کوتک را واخ لے یا سرکاری غیر سرکاری
امارتونو ته اورونه واچوي آیا پی ټی ایم دا یو شی تر اوسه پورې وکړو نه یې وکړو نو چې دا نه وکړو نو انتشار خو تر اوسه پورې نه دی کړی په بل طرف باندې ریاست دا ټول شیان دا ټول ملګري غلي شي دا ټول شیان زموږ باندې ضروري خبرې دي چې موږ سره پوه شو ریاست ټول دا شیان زموږ سره وکړو برائے مہربانی ٹول ملگری دا پلزان سرا غلی شئی دا آواز بیا لری رسیدی زمونگ دا مجبوری دا چی دا وڑو کئی غد لٹ فکر چی ادے جے پا وجہ باندے زمونگ آگا خبر آگ چی چی ڈسٹربنس نشی را کتا سلش تاون وقی دا خموشی والا نو پا دے صورت حال چی چی ریاست زمونگ سرا یعنی پا مونگ پسی ٹوپک ہمرا واخاس پا وانک چی زمونگ ملگری شہیدان شول زخمیان شول پا میران شاک چی ویشتل شول شہیدان شول دا دست مشمان یا ویشتل او بیا په مونږ پسې کوتک هم را وخاست زمونږ نه لارې هم باندې کړلې زمونږ نه روډونه هم بند کړل زمونږ ملګري هم بندیان کړل دې ته وایي انتشار تر اوسه پورې د دې ریاست انتشار پلاو کړی دی خو پی ټی ایم نه دی پلاو کړی ځکه چې پی ټی ایم د پښتنو تحریک دی پښتانه ډېر دروند خلک دی ډېر د اصولو خلک دي ډېر د یعنې پېژندلې کوشش کوونکي خلک نو هغه ډېر په ادب ډېر په حیا ورځي سړي ته د چا سره جګړه نه کوي د چا سره لاس نه اچوي بیا چې واچوي بیا سر ته رسوي دا موبایلونه آن کې چې رڼا نه پیدا شي ځکه چې ټارچ نه شته دا خیر مور ته وي دا په دې والا سره اوس موږ به راځو په پی ټی ایم به خبره کوو دا پښتون ژغورنې غورځنګ پنځه مطالبات یو دا خاموشي خدای ته وګورئ خلک خاموشي اختیار کوي دا اخوا دخوا هم دا دخوا خلک لږ خاموش شي دا پښتون ژغورنې غورځنګ تحریک پنځه مطالبات دي اول مطالبه یې دا ده چې روانور ته د سزا ورکړي شي اس با پا دے خبر کہو پا دے با دا خبر کہو چھ دل تا دیر و زوانانو دے دیگی روانور پا مخالفت چھ زمون لا تڑ کڑائی دائی آیا دا روانور پا مخالفت چھ پی ٹی ایم سکڑی دی پی ٹی ایم با تا تخپل جواب وائی ستا دا ہر ایک سے جواب دے دائی ستا دا ہر سیکنڈ جواب دے دائی بلا مطالبہ یہ واہ چھ دا ایکسٹرا جوڈیشل کیلنگ دا مکاوی غول کم کئی دا عدالت نه لري چې کوم مرګونه شروع دي دا د بند شي او چې کوم تیر شوي دي د دغې دپاره دا ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن جوړ شي اوس کوم شیان بند شول یا دا خو یار څه شی دی لاپته دی لاپته ولګوي بس خیر دی دا زمونږ ملګری هم زمونږ دوه مطالبه د ټروت اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن وا زبا په دې خبره کوم چې تاسو له خوا دا مطالبه چې مونږ کړی دا چې ټروت اینڈ ریکنسیلیشن دا ټروت اینڈ ریکنسیلیشن څه شي ته وایي او مونږ یې ولې کوو دا مطالبه او دا پښتانه ولې لګیا دي بل زمونږ چې کوم غوا مطالبه وا چې لاپته افراد میسینګ اف پرسنز د کورونا ورک شوی خلک دا د عدالت ته ورکړي شي عدالت چې کوم خلک ګناګار دي هغې ته د سزا ورکړي چې کوم ندی ګناګار به ګنا دی هغه د خلاص کړي بلا مطالبه وا چې په فاټاک شي او په نور علاقو شي چې یو ځای شي د ماکا وشي نو عام اولس ټول د کورونو نه راوباسي دا زمونږ ګورنا خواندې دغه دوی وحی دغه دوی ټکوي مونږ ورته دا کار بند کا دا غیر انساني دی هم چې په چا د شک وی هغه کار کوا چې سر چا پرشن کوا خو ټول خلک مواها بیا مونږ ورته ویل چې تا په فاټاک شي مونږ ورته منسونه وایو ماینس من سونه شخ کړی دي هر وخت یو غریب حالتا زوی دی وړار په شورا ته وی دغه په والا سره په ټولو باندې په یو یو خبره کاو اول رازو د نکیب پکې د نکیب ولا شهادت د کراچي په شار شي د دیګی کال پړومبه میاش جنوري کې شو هغه نفسو
پیټي دا دا ملګری دا تحریک پیغنه پس راوچت شو دیگی تحریک یعنی کنن وگوری ملگرو پا سپریم کورتا پاکستان شے دا نقیب شہید تا سوموٹو اکشن دا پارا اول درخواست چکم جمع شوائی دائی اگا دا منظور احمد دا نام پشتین آلتا ہم پشتین چلی کلی منظور احمد پشتین په نامه لیکلی شوی دی دا تقریبا په هغه وخت چې لیکلی شوی دی چې لا په هغه وخت چې په نکی باندې هیڅ اکشن لا اخیستی هم نه و پیغه نه پسو بیا اغا اغا لیکلی و سمرین وزیر ایڈوکیٹ یو وکیل دا لیکلی و بیا چې کله موږ دا وکړو پیغه نه پس کراچۍ ته هم زراغلم د نکیب د والد صاحب سره او دغه څومره هم چې دلته عمل و پیغه چې موږ ځانونه تړلي و موږ لاړو اسلام آباد چې در نه وشوه اسلام آباد در نه د اول نه تر آخره پره څومره هم چې زموږ سیستم و څومره هم چې زموږ زور و څومره هم چې زموږ مطالبات وي هغه ټول موږ په دیګي شي باندې په هغې کښې سره فهرست د نقیب کیسه وه د روانور کیسه وه روانور صرف د نقیب شهید نقیب شهید د کیس ذمهوار نه دی دا په کراچۍ شې د زرګونو خلکو د قتلونو ذمهوار دی دا دلته د خلکو د ضمیر د مړولو ذمهوار دی د دلته په خلکو کښې یره او خوف پیدا کړی وي یره او خوف پیدا کول ته په اردو کښې دهشتګردي او په انګریزي کښې ټروریزم وایي د په کراچۍ شې تر ټولو لوی ترهاګري کړې وه دهشتګردي یې کړې وه هغه دهشتګرد و هغې دلته خلک یرولي وو موږ په دې بنیاد باندې په دې بنیاد باندې دلته دیږي دا دغه جنجال کوټ په کومو ګلۍ شې د کسان نه وي نیولي په کومو ګلۍ شې د لاسونه نه دي اچولي دا دښتو چې څومره لاسونه دلته واچېدل هر لاش د یو مور زوی و هر لاش د یو خور ورور و هر لاش د یو سپین ږیري پلار اخري ارمان و چې پیسې ورته ګټلې دلته د ډېر ارمانونه مړه کړل د پښتنو دلته د پښتنو مند یې د ذهني مریضې کړلې دلته پښتنې خوند یې د خپل ژوند په خوند تر اوسه پورې نه پوهېږي هغه ظلمونه یې وکړل موږ د هغې مخالفت هلته شروع و پیغه نه پس په مارچ شې ډېر محترم محمد خان د نقیب الله شهید پلار هغه او د هغه سره نونس کسان نور وي په هغې په ډي خان شې پریس کانفرنس وکړو په هغه پریس کانفرنس شې ده وویل چې دا کیس به د دېږي آیني چې کوم اړخ دی د دېږي چې کوم عدالتي جنګ دی دا به صرف د نونس کسان کوي په هغې کښې دا الفاظ نن هم هغه ویډیو راوکړئ موجود دي چې نور به په دې باندې څوک کار نه کوي بیا هغې دپاره دوه فوکل پرسن هم وټکل بیا هغه کار چونکې آیني لحاظ سره عدالتي لحاظ سره زموږ د لاس نه خووتو خو سیاسي پرېشر موږ تر ننه پورې اول مطالبه مو بیا هم هغه پرته ده او تر مرګه پورې د روانور د سزا او د کراچۍ د نورو قاتلانو د سزا د نقیب شهید سمیت د ده څومره شهدا شوي دي د هغې د قاتلانو سزا تر آخره پورې به دا فکري په ولاړ وي که څوک چت کوي اوس د پی ټی ایم خبره زه درته کوم چې په دې کیس حواله سره پی ټی ایم کوم کار وکړو پی ټی ایم تر اوسه پورې څورلس جلسې کړې دي د څورلسو سره جلسې اول مطالبه یې د روانور سزا او د نقیب کیس چې څومره نور قاتلین دي په هغه کښې د هغې سزا ګرځولې ده دا تحریک څلور ځله آل پاکستان احتجاجي مظاهرې د روانور پر مخالفت څه کړې دي او په دې کراچۍ شې هر ځل چې دلته د نقیب شهید پیشي به وه د روانور پیشي به وه د ده د عدالت مخ ته د پښتون ژغورنې تحریک د نورو ملګرو په ملاتړ شې هلته احتجاجونه کړي دي یعنی سیاسي پرېشر تر کومه پورې چې زموږ په وس شوو هغه موږ کړی دی او هغه موږ کوو تاسو په دې حواله سره په اخر شې بیا هم زما نه سوالونه زمونږ د خپل کردار ذمهوار یو د بل چا تپوس هغه نه موږ د هغه نه کوو نه یې په تاسو موږ دمانه کوئ او بیا
پدے والا سرا د پښتون ژغورن غورزنګ اخری یو نسته خو په سامبا سره پلوئ دی هلته په پښتون خواک سے پلکونو خلق تیار دی چې دو یو وای چې زربا اسلام آباد ته دو په والله اسلام آباد ته به دې خوا دې ځل د خیبر پښتون خوا د پاټا او د جنوبی پښتون خوا نه دومره خلق راوځي چې دنیا به حیرانه وي او ان شاء الله د کراچۍ خلق به هم د سمندر په شکل سره دغه ځای نه وروانېږي او حالتبا بیا هم دا مطالبه وی چې روان ورته به سزا ورکوي دا نه دی ما دا نه معاف کېدلی شي ته چې څومره هم دا اخلاص وي ولا دومره زموږ نوره ورته غوسه زیاتېږي ته چې څومره دته پروتوکول ورکوي دومره زموږ نور هم ورته تبا خرابېږي دا مونږ د دیګې سړي سزا ستا په عدالت به خامخا کوو د عوامو په زور به کوو دغه ولس ته چې دلته ناستی دا به خپل زور در سره ښکاره کوي چې زما دا ناستی هم نه یې لا خو چې در ولاړ شم زما دا ناستی ته نه یې پاتې شوی نو دا زمون مطالبه بلا مطالبه زمونږ وا چې دا ایکسترا جوډیشل کیلینګ یعنی دا عدالت نه لرې چې کوم مرګونه شوي دي د هغې دپاره دی یو ٹروت اینڈ ریکنسلیشن کمیشن جوړ شي اول به په دې خبره وکړو چې ایکسترا جوډیشل کیلینګ څه ته وایي ټول ملګري خاموش شئ خاموش ٹروت ایکسترا جوډیشل کیلینګ دې ته وایي زلر د پاکستان آئین د پاکستان آئین وایي چې کچا زر دمکه هم ولې نه دي کړې دا چې تر سو پر عدالت نه وي ثابت کړې تر هغه پر دای ملزم دای مجرم نه دي نو چې څوک هم چاته هم سزا ورکړي کیږي دا ورونه دې لږ خاموش وي ورونه د یو کس آواز هم ډیر اثر غورځوي دلتا یعنی ادا کچوک گنہگار دے ہم عدالت تے بے پیش کے عدالت تو پانسی ہم ور کولا شہر سے ور سره کولا شی کا دا عدالت نہ لری چا چا تا سزا ور کڑا کا سرکاری سڑی ور کڑا کپل چا ور کڑا دا ٹول تا ایکسٹرا جوڈیشل وائی او پ دے آئین سے ہاگا سڑائی یعنی کچا دا عدالت نہ لری چا مڑائی وکو اگا با ہاگا کس کا سرکاری کس دے ہم اگا با قاتل شمارے دلی شی تا ملگری لرش کشی نہیں چا اگا نور ملگری تا تکلیف نوی تا سا بلکل شب شپ آرام سرکشن تیز تک نشت رئی زبا دا کراچائی نا حال تا زم چی تا سورا تا ہوئی چی بس اوس لارشو زدل تا یم تا سورا دام کشی نیدی سر رئی زلی دشت زلی او بس خاموش دا اوس غلی شد اوس غلی شد دا اوس ایکسٹرا جوڈیشل کیلنگ پدیک سے دننا ډیر زیات ټول خلک خاموش شي ملګرو خاموش شي یو دوا درې خاموش پس دا ایکسٹرا جوډیشل کیلنگ دلتا چې کوم روان وو هغه یو کراچۍ نه خپل اور شکه کې د پښتنو کې دو هغه په کراچۍ شکه کې د پښتنو کې دو هغه په پندای شکه د پښتنو کې دو هغه په ډی خان شکه د پښتنو کې دو هغه په ټانک شکه کې د پښتنو کې دو هغه په پېښور شکه د پښتنو کې دو دا چاله خوا کې دو هر وخت بلا پولیس شامل کړای وو یا به فوج مړ کړای وو یا به پاکستان خفیہ ادارې مړ کړای وو یعنی یو اداره ته څویلای شي ریاست یعنی ریاست دیتا ها گری شروع پا دیا والا سر از مونگ مطالبا ٹروت اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن ٹروت یای پا انگریزی کسی رشتیا تا چی رشتیا تیرا اشکارا شی قتلونا چاو کل ما وکل تا وکل چاو کل دا رشتیا اشکارا کا او بیا دی ریکنسیلیشن وشی پیغی با دا حساب کتاب وشی او سا دا رشتیا و کمیشن دا ٹروت اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن نویت سے بھی تا دیکی نویت دا بھی چې دا چې جوړیږي دا یو جنگ په اختتام جوړیږي نو موږ د دې جنگ مکمله ختمه غواړو چې دا جوړ شي او بل دا وي دا په دنیا کې ډیر زیات جوړ شوی دی نو دا هغه یو انټرنیشنل حیثیت دی په هغه کې بین الاقوامي خلک هم ناست وي او په هغه کې دا هغه مسلې چګون کې خلک هم ناست وي په هغه کې د ریاست خلک هم ناست وي مشترکه یو کمیشن وي په هغه کې صرف او صرف یو ځل رښتیا وویل شي رشتیا و ویلشی چه پا زیارت چه بمباری کردی و چه کردی و پا باجاوڑ و کمومند و پسواتیان چه بمباری و کردی پیغی چه سوک مشوی و آیا رشتیا طالبان و رشتیا در آگر و رشتیا بل سوک و که آم آم و یو زل رشتیا شکارا شی دا رشتیا دا ملگری طول خاموش و ایزد دیر زنن ساش تا دیر اهم خبر تر آغال تقریر نکاوم سر و بیان کاوم نو پا دیا والا سرا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن دیتا اہم ہو کہ پا پاکستان سے تر اوسا پرے چھ سمرا کمیشنوں نے جوڑ شوی دی غی یو ہم ریزلٹ ندائی راوڑائی
دا پنځل شپارس کال کیږي چې دماکي کیږي بیا وایي چې اظهار افسوس ہے ہمیں اس کی مذمت کرتے ہیں تفتیشی کمیٹی بنائی بیا میاشت پس بلا دماکا پیرا وکی او تیار هر څه حساب کتاب ورکړي موږ وایو چې په دې پاکستان شه یو همداسې افسر نشته دی چې هغه دغه خوفیا ادارې کچرته په یو واقعیا کې ملوث دي هغه کی تا غوته ونڅ تا کړی دي داسې یو افسر هم نشته دی موږ څنګه په اعتماد وساتو ځکه موږ وایو چې یو انټرنت اینڈ ریکنسلیشن کمیشن د جوړ شي هغه تر اوسه پرې په جوړ شوی هم نه دی خو پی ٹی ایم تر اوسه پرې خپل جدوجہد د هغه لپاره جاری ساتلی دی بیا زموږ مطالبه وا چې میسنگ پرسنز د عدالت ته لاړ شي یعنی چې کوم خلق خلافت د کورونو نه ورک دی د پاکستان عدالت وایي چې د آئین وایي چې څوک هم په څه جرم سره ملوث دی هغه چې راوړي په درې ورځو کښې نه نه بلکې په 24 ساعتو نه به هغه ته عدالت ته وړي د عدالت نه لرې ساتل یې ګناه دی جرم دی نو دا جرم څوک کوي دا تر اوسه پورې یوه غله هم نه دی کړی ډاکونه نه کړی د پاکستان ادارې یې کوي هغه خپلې پکښې ملوث دي موږ ورته وایو د هغه آئین فالو کوي دا آئین چې تاسو جوړ کړی دی دا آئین چې زه ورخبر هم نه یم په دې کښې دا خبرې لیکلي دي دا تاسو میسنگ پرسن چې څومره دي هم هغه عدالت ته حواله کوي په هغې کښې یو زر کسان نه باندې کسان راخلاص شوي دي اوس د دسمبر میاشت کښې کېدای شي نور هم ډېر راخلاص شي دا ملګري خاموشي ډېر اهم ده بیا به نور هم راخلاص شي خو موږ وایو هم چې هغه د داسې نه راخلاصېږي چې بغیر بې عدالته دې راخلاصېږي هغه د عدالت ته پیشګیری کېږي چې عدالت ته تقلین چیټ ورکوي چې بس دا ګناهګار نه دی او چې څوک ګناهګار دي هغه ته سزا ورکوي دا د عدالت نه بغیر نه کېږي موږ ورسره د فوجي عدالتونه نه منو د پاکستان یو عدالت دی هغه کافي دی په هغې کښې دا هر شی کوي دا فوجي عدالتونه ړنده عدالتونه دي په دغې کښې صحیح فیصلې نه کېږي زه یو مثال در کوم د دغې دا د میسنگ پرسن سره ریلیټډ کیس دی بخت الله نام ویو بیت الله یو کس و د میرلی و دا د پلار زوی ویو دغه پلار بوډا شو خو د ده د پلار شوق و چې په زوی باندې سبق وویل دا لږ دغه هغه ته غوږ ونڅئ دا یعنی د داسې وشول چې پلار یې وویل چې سبق پرې وایم خو پلار یې چې بوډا شو لږ د ملګري خاموش شئ چې د خبره وار وسه دا د ده پلار دغه غوا یعنی چې کله سبق د پلار زوړ شو مزید ته مزدورو نه شه پاتې بیا څه وشول بیا هغه په 2011 شې په 2011 شې هغه څه وکړم هغه هلته یار ملګري چې څه هم کېږي تاسو خاموشئ خیر دی تاسو دا هلته بیا سکول شې ټیچنګ شروع کړو په آفتاب پبلک سکول میرلی کښې هغو ټیچنګ شروع کړو او چې ټیچنګ یې شروع کړو تر 2014 پورې هغه هلته ټیچنګ کوه په 2014 شې آپریشن زر بې عذب شروع شو دی راغی بنو ته نو دا ورسره د روزګار څه نه و د خپلو ملګرو په وساطت سعودي ته لاړو سعودي ته لاړو مزدوري یې کوله په 2019 شې دی بیا راغی چې بیا راغی هم د واده وه درېیمه ورځ یوه چې هغه یې هلته د یو د وطن کارډ جوړولو د پوینټ نه اوچت کړ یو وړ چې یو یې وړ هغه ورک و اوس په 2018 شې د ډی جی ایس پی آر هغه بیان شو چې دیږي خو ګناهونه کړي دي جرمونه کړي دي لهذا دغته موږ په فوجي عدالت شې پنسی ورکوو په ده باندې څه لیکل کړي دي چې په 2015 شې ده هلته دماکې کړي دي په 2018 شې هلته به هغه کړي دي حالانکه دی دلته بیخي و هم نه په سعودي کښې و دی یو مزدور و نو صرف د هغې وجهې نه څه وشول چې دی بیا دا خو داسې نه ده هلته هغه په کورواله ورته ناسته وي په انتظار شي چې زما خوند خو هېڅ نه دي کړي را روان دی هغه ته چې دا خبر میلاو شي چې پانسې آرډر ورکوي او په څه شي پرې ورکوي د پاکستان په هوایي ډګرونو باندې ریکارډ پروت دی چې دی کله تللی و کله راغلی دی خو دا ړاندې عدالتونه دي دا فوجي عدالتونه موږ کله هم نه ورسره منو په دې کښې بې ګناه خلکو ته پانسې ورکړې کېږي خو په دغې په دې جی ایچ یو کښې بې ګناه خلک وژني خو په دې جی ایچ یو کښې د احسان الله احسان په شان سړي بیا دوی هلته اوسوي هلته یې ګرځوي دوی داسې نه چې نو موږ
لکه د میسنګ پرسنز په حوالہ سره دا مطالبه کو بیا زمون مطالبه وا یعنی په دې حوالہ سره زمون کار لا اوس هم لګیا دی د میسنګ پرسنز مونږ ډیټا را غونډه کړل او تر اوسه پورې را غونډو او د میسنګ پرسن هغه ډیټا بیا مونږ اقوامو ته هدا ته یوړل اتنیم زره کسانو ډیټا مونږ یوړل په غوښته دا چا د پلار نام خطر راغلی وو دا چا موبایل نمبر نه وو خو لږ څه کمای وو د اقوامو ته د خپل ځان ته وصول دي نو په هغه باندې څه نه پوره کېدل نو اول لاس او سلویشت کسانو ډیټا ډایرکټ دوی واخستل نو را واپس ولا ځول چې معلومات یې را پوره کړي او زمونږ ملګری اوس هم لګیا دی پی ټی ایم دا غي معلومات پوره کوي دا دغه خوارانو خلکو چې په دنیا کې چا आवाज نه اورېدو د دې غریب مظلوم خلکو چې په دنیا کې چا आवाज نه اورېدو نن د پښتنو نن د پښتنو ځوانان د دوی کې سونه د دنیا هر کونج ته وړي تر اقوام متحده پورې ورته ورسول او ان شاء الله په دې دنیا کې به ټول دنیا ته ښکارا کوو چې موږ د مینه خلک د مینه خلک یو تر هغري د غریاست زموږ خو خاورې تر وړي دا نو دا به ان شاء الله ډیر واضح وي زموږ بل مطالبه یعنی په عام خلک موایي چرته دماکا وشي اول خو زموږ پښتانه په دماکا کې هغه زموږ پښتانه مړ شي بیا چې څوک بچ وي هغه ریاستي ادارې راشي هغه ونسي یو سي چانه میسنګ پرسن جوړ کی چانه شي جوړ کی موږ وایو دا کارونه مکه وای سی کار شروع کړي دا د پښتنو په سر ډالر مګټي هغه مو تر اوسه پرې کدوی دا کار بند کړای نه دی خو په ولا مونږ هم زحمت بند کړای نه دی چې کله په وچه خوړه باندې دوی کرفی لګولې وا خلک یې وه په ساوت وزیرستان شه هغه کرفی کو منځ د مونږ ملګری ورننه وتل ته دې کرفی هم ما تکړلا او هغه کسان چې دوی نیولې هغه هم بیرته نه راخلاص کړل باجاوړ شه باجاوړ شه چې اوس 13 هفته کوم څه وشول پیغي باندې د پی ټی ایم ملګری ورغلل ټول علاقې ته وویل چې موږ در سره ولاړ یو راوځو با پیغي منځ ډی سی راغای او کامیاب مذاکرات یې وکړل نو پیغي ولا سره چې کامیاب مذاکرات وشول هلته هم پی ټی ایم ته ولاړو د دې کې نه پښه شوې نه دی تر اوسه پورې چې ماینو نه وو ماین ذل له تکړې نه دی او اوسه پر حمله مزاحمت جری دی اوس هم ډیر کارونه پاتې دي تاس موږ هغه ماین شخول انټرنیشنل وار کرایم دی پاکستان دلته ټول کړه دې فوجو ادارو دا لازم مطالبات وو اوس دغه په حوالہ سره نور څه ستونزې دي چې هغه پښتانه طرفې شي دي او ورونو د پښتنو کاروبار اوس به ختم کوي تاسو ته د پته وی په دوبه یو سعودیانه خلک واپس روان دي ته کاروبارونه ختم شول تاسو ته د پته وی چې ترخم بند شوی دی درې زره کنټینر د پښتنو ولاړ دي تاسو ته د پته وی چې په دې کراچۍ شه ان ال سی فوجي ادارا راغله او د دې پښتنو ایل ټینکر یې ور بند کړل تاسو ته د پته وی چې دلته د پښتنو مارکیټونه د انکروچمنت په نامه ډانګی دي تاسو ته د پته وی چې نن دوی مختلف نورو علاقو ته هم دالاس غزول کوشش کوي پښتانه د دوه درې میاشتې کیږي چې نور یې غریبان کوي دوی نور د غربت په طرف روان دي د دې غربت نه با بیا د دوی د کورنۍ مسلې زیاتې وي بیا به د ورور ورور په منځ مسلې وي بیا به پښتانه بې اتفاقي په شي زیاتې وي دا سپیشل د دې د پاره یو ګیم روان دی چې پښتانه یو بل سره شخصي آیا سپیش دیم زرا کنټینر چې لاړلې تاسو ته پته شته په یو کروڑ لس لک روپۍ باندې ټوټل کنټینر غو آیل ټانکر پریوته و هغه په 70 لک صرف انوسی دا تاسو کاروباری خلک په دې خبرو شپو یی نو چې دته نه لری کړل نو نو سیخو ختم شول سلويش ټولا کو غړای پاتې شو صرف هغه چا ورته د سره زر خرج کړی دي چا ورته قرضې اخیستې دي چا په درو کسانو غاډي اخیستې دي د چا کښتونه پاتې دي دا هغه ټول سره پلنجا دی وس مونږ ته کورانه لنجه را ور سوال دي خلکو تر اوسه پر زمونږ مسلې خو دوی حل کړی نه وای زمونږ ټول مسلې دوی جوړ کړی دي دا خبره ده مونږ وایو هم چې په دې باندې هم زمونږ لوی نظر دی خدا سي نه کیږي چې زمونږ او تاسو اتفاق اتحاد نه ویو دا کار به ممکن وي تاسو څه وایي چې دلته په